سلام دوستانو، په دې ویډیو کې به موږ سیمپل فیوچر ټینس زده کوو چې دې مطلب دی راتلونکي زمانه، او دا زمانه ډیر آسان دی دوستانو. د دې زمانې د زده کولو لپاره باید تاسو دوه شیان زده کړئ، چې هغه یو د دې زمانې کومکي فعل دی چې په دې زمانه کې موږ د کوم کومکي فعل استعمالوو، او بل د دې زمانې د فعل حالات دی چې په دې زمانه کې د فعل کوم یو حالات استعمالیږي. دغه دوه شیان باید تاسو په هره زمانه کې زده کړئ، صحیح دی، ځکه چې دغه دوه شیان ډیر زیات مهم دي. نو لومړی راځو دوستانو چې د دې زمانې کومکي فعل کوم یو دی. د دې زمانې کومکي فعل یعنی هیلپینګ ورب چې ده، هغه دی ویل. ویل د دې زمانې کومکي فعل دی، او دغه ویل دوستانو له ټولو سبجکټ سره استعمالیږي، صحیح ده. آی، هی، شی، ایټ، سنګولر ناون، یعنی یو، وی، دی او پلورل ناون سره د ټولو سره څنګه کیږي دغه کومکي فعل استعمالیږي، صحیح ده. سنگولر ناون ویل کیږي یو نوم ته، او پلورل ناون ویل کیږي چې له یو څخه زیات وي، که دوه وي، که درې وي، که هر څه وي، صحیح ده. نو د دې زمانې کومکي فعل دی ویل. او د دې زمانې دوستانو فام او فور مطلب د فیل حالات، چې په دې زمانه کې موږ د فیل کوم یو حالات استعمالو، صحیح دی. نو په دې زمانه کې موږ د فیل لومړی حالات استعمالو، یعنی فرست فارم آف دی ورب استعمالو، صحیح دی، لومړی حالت. د مثال په ډول ته موږ سره یو فیل دی گو. گو موږ سره د فیل لومړی حالات دی، او د گو دویم حالات دی وینټ، دریم حالت یې ګون دی، او څلورم حالت یې ګوینګ دی، صحیح ده. نو دا د گو سلور حالات دی. نو په دې زمانه کې موږ د فیل لومړی حالت استعمالو، صحیح دی، که هغه هر قسمه ور به دوستانو تا د فیل لومړی حالت پکې استعمالوي، مطلب لومړی فرست فارم آف دی ورب شوډ بی یوز ان دیس ټینس، صحیح دی. نو دې نه بعد راځو دوستانو پازیټیو سټرکچر ته، چې موږ څنګه کولی شو یوه جمله جوړه کړو په سیمپل فیوچر ټینس کې، صحیح دی، څنګه کولی شو. نو د هغه لپاره دوستانو سره د سټرکچر دی سبجیکټ پلس هیلپینګ ورب پلس فرست فارم پلس آبجیکټ، مطلب سبجیکټ ته خو ما تاسو ما مخکې ویلي چې سبجیکټ موږ سره آی، یو، وی، دیر، ټول موږ سره چې سبجیکټ سي، او هیلپینګ ورب موږ دې زمانې موږ ویلي چې هغه ویل ده، ویل د دې زمانې هیلپینګ ورب ده، صحیح دی. او فرست فارم آف دی ورب په دې زمانه کې موږ استعمالو، او آبجیکټ موږ سره که هر یو وي. د مثال په ډول he will go to school، ا دې مطلب دی دوستانو هغه به ښوونځي ته لاړ شي، هغه به ښوونځي ته لاړ شي. دلته تاسو وګورئ دوستانو، هی له موږ سره سبجیکټ دی، ویل له موږ سره هیلپینګ ورب سو، او ګو موږ سره د فعل لومړی حالات، صحیح دی، او سکول دلته موږ سره آبجیکټ سو. سکول ته موږ سره چېرته آبجیکټ دی. نو ګورئ له دې سټرکچر نه موږ یوه جمله جوړه کړه، او دې مطلب دی چې هغه به سکول ته لاړ شي. کوم کار چې تاسو راتلونکي زمانه کې کوئ دوستانو، د هغه لپاره موږ سیمپل فیوچر ټینس استعمالو، صحیح دی. که هغه هر کار وي چې زه به دا وکم، زه به هغه وکم، زه به داسې وکم، نو داسې جملو جوړولو لپاره موږ بیا سیمپل فیوچر ټینس استعمالو. یو بل مثال ته راځو. بل مثال موږ سره دی وی ویل پلی کرکټ، دې مطلب دی چې موږ به کرکټ وکړو، موږ به کرکټ وکړو. نو دی بل مثال، صحیح دی. بل مثال ته راځو آی ویل انوایټ دیم، دې مطلب دی زه به هغوی ته دعوت ورکړم، زه به هغوی ته دعوت ورکړم. اوس راځو نیګیټیو سټرکچر ته، چې په دې کې موږ منفي جمله څنګه جوړو. د مثال په ډول چې زه به دا ونه کړم، زه به کرکټ ونه کړم، زه به لوبه ونه کړم، زه به ډوډۍ ونه خورم، زه به اوبه ونه څښم، داسې جملې چې هغه کې نیګیټیو راځي، مطلب منفي جمله راځي، صحیح ده. دغه لپاره موږ سره دغه سټرکچر دی چې سبجیکټ پلس ویل ناٹ پلس فرسٹ فارم پلس آبجیکٹ، یوازې تاسو ناٹ پکې استعمال کوي، له دې نه څنګه جوړیږي بیا نیگیٹیو جمله جوړیږي، صحیح ده. مثال په ډول he will not learn english، دې مطلب دی هغه به انګلیسي زده نه کړي، هغه به انګلیسي زده نه کړي. دلته هی موږ سره سبجیکټ سو، ویل ناٹ موږ سره چې په دې سټرکچر کې استعمالیږي، نړ به موږ استعمالو ورسره، او فرسټ موږ سره لرن دی، لرن موږ سره فرسټ فارم دی، ښه دوستانو. او د لرن دویم حالت چې د هغه لرن ده، لرنډ، ای ډي ورسره اضافه کیږي، او دریم حالت یې هم لرن ده، او څلورم حالت یې لرنینګ ده، صحیح دی. او انګلیش دلته موږ سره آبجیکټ سو، نو دا موږ سره نیگیټیو سینټینس وه. یو بل مثال دره they will not speak english، دې مطلب دی دوی به انګلیسي ونه وایي،
دوی به انګلیسي ونه وایي. صحیح ده. بل مثال: She will not meet her sister. She will not meet her sister. دې مطلب دی هغه به له خپل خور سره ملاقات ونه کړي. هغه به له خپل خور سره ملاقات ونه کړي. She will not meet her sister. صحیح سو. اوس راځو دوستان کوېسچن سټرکچر ته. راځو چې موږ څنګه دې کې سوالیه جمله جوړولی. سو مثال په ډول لکه: آیا ته به کرکټ وکړې؟ آیا ته به ډوډۍ وخورې؟ آیا ته به بازار ته لاړ شې؟ آیا ته به داسې وکړې؟ نو داسې قسمه جملې موږ بیا په کوېسچن سټرکچر کې جوړو. چې هغه سټرکچر موږ سره دوستانو هغه دا دی چې لومړی به تاسو وکړئ، لومړی به هیلپینګ ور به تاسو لومړی سرته راولئ، ورپسې به سبجکټ، بیا فرسټ فارم، بیا ابجکټ. نو ټول سیم دي دوستانو. صحیح ده. یوازې به تاسو هیلپینګ ور به لومړی سرته راولئ. د مثال په ډول: ویل هی میټ ډاکټر داود؟ ویل هی میټ ډاکټر داود. دې مطلب دی چې آیا هغه به له ډاکټر داود سره ملاقات وکړي؟ آیا هغه به له ډاکټر داود سره ملاقات وکړي؟ نو دا د کوېسچن جمله شوه. صحیح سوه. یو بل مثال ته راځو. دلته موږ سره دوستان ویل هیلپینګ ورب سو، هی موږ سره سبجکټ ده، میټ له موږ سره فرسټ فارم ده، او د میټ دویم حالت دوستانو هغه میټ ده. دغه ای څه ده؟ یوه ای د یوه ای ځنه لرې کړه، یوازې یو ای به پاتې شي. نو څنګه به شي؟ میټ به راسي. نو میټ بیا دویم حالت دی. صحیح ده. یوازې یوه ای پکې اضافه ده، هغه ځنه لرې کړه، نو بیا دې دویم حالت جوړیږي. او د ډاکټر داود موږ سره چې دی اوبجکټس. بل مثال ته راځو. د موږ سره اخرنی مثال دوستانو: ویل وی رایټ د هوم ورک؟ ویل وی رایټ د هوم ورک. دې مطلب دی چې آیا موږ به کورنۍ وظیفه ولیکو؟ آیا موږ به کورنۍ وظیفه ولیکو؟ نو دا دوستانو موږ سره کوېسچن جمله سو. اوس له دې نه زه تاسو څه ګورئ؟ له دې نه زه اوس مثبته جمله څنګه جوړومه؟ له دې نه مثبته جمله داسې جوړیږي چې وی ویل رایټ د هوم ورک. وی ویل رایټ د هوم ورک. موږ به کورنۍ وظیفه ولیکو. موږ به کورنۍ وظیفه ونه لیکو. څنګه به وایو؟ وی ویل ناټ رایټ د هوم ورک. وی ویل ناټ رایټ د هوم ورک. موږ به کورنۍ وظیفه ونه لیکو. او دا یې کوېسچن سو چې ویل وی رایټ د هوم ورک، آیا موږ به کورنۍ وظیفه ولیکو؟ دوستانو دا زمانه ډیره اسانه ده. کوم کار چې تاسو راتلونکي زمانه کې کوئ، د هغه لپاره تاسو بیا دغه هغه جملې به تاسو په سمپل فیوچر ټنس کې بیا جوړوئ. صحیح ده. چې زه به دا وکم، زه به هغه وکم، زه داسې وکم، او دا به وشي. نو هغه لپاره موږ بیا دغه زمانه زده کوو. نو تانک یو سو مچ فور واچنګ دیس ویډیو.